बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू एक्सेल प्रोग्राम था, नन जमुंग दर्स एक्सेल प्रोग्राम के फंक्शन और फार्मूलों के मुंगसरा लॉजिकल फंक्शन दे जितने टाइम फंक्शन बन खुमंग कारो का अखलास सही राजू चिश्ता लॉजिकल फंक्शन। लॉजिकल फंक्शन मतलब मंतिकी फंक्शन चिपदे की कंप्यूटर दखल मंतक नकार रख ली सही था नचिश नकार रख ली मंतक नकार रख ली। देखिए मुंह सर डेरी फंक्शन ही दी एंड फंक्शन दे फॉल्स फंक्शन दे इफ फंक्शन दे अमदा से इज एरर फंक्शन हो इफ नॉट फंक्शन दे हो दिस नो ट्रू फॉल्स हो दिस नो सही था। खो पटोल की चिदा कम मुहिम फंक्शन दे बदे की दा टोल मुंगा वही टोल की चिकम मुहिम फंक्शन दे आगा इफ फंक्शन दे। नन सवा एक्सेल प्रोग्राम के तकरीबन अव्या फीसद अशपित फीसद नमूले तरवाफ अव्या फीसद पूरी इफ फंक्शन खलक जाए इस्तेमाल जकर आर रकम कार जितो वाले पदी बंद तो कवले शे नो राजू नन लखैर सरमुंग तासु पर इफ फंक्शन बने कार को जमुंग दर्स ते शे लॉजिकल फंक्शन और लॉजिकल फंक्शन की वे जमुंग दर्स ते इफ लॉजिकल फंक्शन एफ लॉजिकल फंक्शन देता बोले जरा सी साइज वर्क करते सही शुन एफ लॉजिकल फंक्शन मुंह चीज पर इस्तेमाल हो कच्ची रिमूव हो वाड़ू देखिए टूल कंडीशन वर्क हो की कच्ची रिमूव हो वाड़ू संदल तमाली के लिए ए अब्दुल तमालिक ले बी सही शुमार कच्चे दल तमालिक ले ये अब्दुल तमालिक ले दुआ जब कच्चे अब्दुल तरीका मार रिजल्ट रिजल्ट कच्चे रिजल्ट वाड़ा मची दाद ए मालूमात ये हो दे अब्दुल बी वीलियू च दुआ दा दाद वाड़ा सर मकाईसा कम याद हुई तो शर्त पर कम चिया आया दायो द दुआ ना कम दे और कन दे कच्चे रिकमी माता हुआ है चे इट इज लेस देन او کچیری نئی کم اور تے چے اٹ از ناٹ لیسٹ فقط منگ اف فنکشن سے دا پار استعمال ہو شرط دا پار استعمال کنڈیشن دا پار استعمال ہو وش خبر باندې دا کنڈیشن دا پار نور زیات غنش تب کی جنجال پکول پکار نہیں مطلب دا سنگ دے او سنٹیکس سنگ دے سنٹیکس یوز سرا جی زدل ترازم یو ساده مثال تا در کوم زلی کم چے سٹوڈنٹ سٹوڈنٹ نیم दामतुरी को ब्यामतुरी के चे क्लास ब्यामतुरी के चे मार्क्स और ब्यामतुरी के चे रिजल्ट ढेर सादा मिसाल दे दर कोम दल तरह अगला मुमिल के चे उन सरदा कसान दी तूल मुंह सरा पकम क्लास की डीआईटी क्लास की रिफर्स मिसाल د نوې نمبر وړې د شپېته وړې د سلويخت وړې د شپې وړې د سلويخت او د اویا وړې اوس غواړم چې معلوم کوم د کی کم یو کامیاب دی او کم یو ناکام دی خو یو شی ته متوجه اوس چې مونږه په دې کې دا اف فنکشن کې زیات دا سمبول نه زیات استعمالو ایکوال ټو صحیح شو greater than or equal to less than or equal to sahi shwa not equal to dide mana cheda not equal to sahi shwa masavi loi masavi waduke masavi au masavi na da salur sambol aziz yat istemal hunga ko dekhi nazar azam dal tali kama aur tem chhurura kachiri مسا اول خو مساوی لیکو بیا د فنکشن نوم لیکو فنکشن نوم چی دی اف دی قوس شروع اف کچیر ګورا دا د سنټیکس دی اول با الوجیکل ټیسټ تو ورکه هغه ایریا ورته انتخاب کړي زګي اف کچیر چی شه کچیر د قزه دا نوم لري ګورا زای چې انتخاب کو دوه کنډیشن دی کچیر صحیح او داو کا او کچیر غلطو دا ګورا اف
اف ترو دا کار کا اف فالس دا کار کا زورتم کچیری دا نمره دا نمره لوی یا مساوی وی د 50 سره صحیح شو یا 50 وی یا 50 نه پورته وی ګور دا خمولی که دا شرط هم دلته تولی ګور دا خزگی لوجیکل ټیسټ نو تور کو یو کنډیشن نو تور کو کاما ګورل تر کری کاما اے کاما ګورې کاما خچی شو کما کچیری د سیو چی شو کما کچیری ټرو او تولی کچی پاست چون ټیکس د کوډیشن کې ما ونیو همیشه فنکشن او فرمولې کې چې کوم ځای کې ټیکس استعمال یې هغه په کوډیشن کې ډبل کوډیشن کې بنی سي او کچیرې ګوره دا خدیجه پر وشو کاما بیا کاما کچیرې ګوره دا بل لارې کچیرې نو اف فالس کچیرې نو بیا ورته ولي کچې ریپیټډ دا سړی سر نه کلاس وای چون هغه د ټیکس د کوډیشن کې نیسمه او قوس بندوم ورته دا وسو ګوره دلته مو ته شرط ورکو دا شرط شو کچیری دا غزای دسیو نو خود دسیو کا او کچیری نو دسیو کا صحیح شو دا غنروس تا یو انٹر کلک کوما انٹر میں چکلک کی گورا نوی نمبری دا 500 نو پور تا دی کم دی نو ماتا وی پاس کچیری گواری دا فنکشن دیزی پوری اپلائی شی دسیم کولی شی چی ڈبل کلکو کی دسی خپل اپلائی کی گی او دسیم کولی شی چی دا دسی کلک کی دسی کش کی لاندی او دسیم کولی شی دس سلیکٹ کا دیزی پور رازا کنٹرول ڈیو تا ہوئے ور ماته وی دا پاس دی او دا چیری ریپیټ دی په دې خاطر باندې چې د نمرې نه 50 دی او نه 50 نه کچیر زه ته لیکم چې نه سلويخ اشاری نه نوی ام نه منی کچیر ته لیکم 50 نمرې ماته وی دا کس پاس په دې ان شاء الله پوه شو دا یو ساده مثال نه تکرار کو د اف لوجیکل فنکشن نو سو ګره بل تر ازما لیکما مثلا یو مکتب دی صحیح ده یو مکتب دی خپل شاګردان چکر ته وړي زرا هم بیا مو لیکه سټوډنټ نیم بیا مو ته ولیکه چې کلاس صحیح شو بیا مو ته ولیکه چې دغه ایج او بیا غن روس ته ولیکم چې ریزلټ دغه ځای مې دغه رامې دې څه غټه کړه دلته لیکم چې student دل تلیکم چې tour program دا امریکا زما په تلو در جوړه د ټایپینګ مو سپیشي صحیح نشم کولای ها tour spelling نه پېږم صحیح دی که غلط دی په صورت دلته زرا اعظم لیکم دا کسان دي ما سره شاګردان دا سنف شي دا معلومه نه ده ټول فرض مثال بشپګم سنف کړي صحیح شو د دې عمر دی مثلا شل کال شل خو ډیر زیات تل اس کال پنځل اس کال دیار اس کال او ول اس کال او شل کال اوس مدیر وویل د مکتب مدیر یا رئیس وویل چې ورور هغه کسان چې عمر د پنځل لس نه پورته یا پنځل لسی هغه ځان سر چکر ته بوزي دغه نه ټیټ موړي چې لار کې به جاړي او دا زر نفر 200 نفر 300 نفر دی یو نفر څنګه معلومه او کچیر تاسو د دې ډیټا بیس نمونه تیار تاسو سره لیکلي عمرونه معلومي او غاړي چې کمپیوټر ته معلوم کی د لپاره موږ اف فنکشن استعمال بیا لیکم مساوي اف کچیر اف کچیر چی شي دغه عمر نه دی دغه عمر د ګورو د لوجیکل ټیسټ کې به ته کنډیشن زم انتخاب او کنډیشن به متور کې دا غزي کې ګورو اوس ټیسټ پر طریقې دا غزي کې دا عمر نه دی دا لوی اوس یا مساوی د پنځل لس سره نو کاما ګورو کاما اف ویلی ټرو کچیر دا شی وو نو تور ته وای چې ایبل ټو ګو ایبل ټو ګو دا کس کولی شي لاړ شي او کچیر نو نو وای شي not able to go to go صحیح شو فقط قوس دی بند کګور دا کوټیشن کې دا ما ته ویل شي دا زای ما ځکه نه ویل دا able to go not able to go چې ټیکس دی یو اف ام استعمال کړی دی یو قوس خلاص کړی یو قوس کو
بندو انټر کلیک نو وګوره چې کوم کسان تلای شي لیکي چې ایبل ټو گو دا زه سلیکوم د سیلان د تدریس پر راځم او کنټرول ډی ورته وایم نو وګوره دا یې راته وایسته چې ناٹ ایبل ټو گو دا نشي کولای لاړ شي ولې نشي کولای لاړ شي ځکه دا عمر سو کال دی دیارلس که چیرې زه ورته ولیکم چې د سوارلس کالو او که چیرې ورته ولیکم پنځلس کاله اټومیټک ایبل ټو گو شو صحیح شوه دا بل مثال یو مثال پر کار کوم دتا بیا نور ریکارډ بندو رازم دا وخت لیک زرا دلته زه رازم لیکم آیټم مې ولیکو صحیح شوه کاسټ مې تو ولیکو کوانټیټی مې تو ولیکلا دغه مې کاسټ تو ولیکو صحیح شوه لیکم چې پریویس ایئر کاسټ صحیح شوه زما د لاس چوبل او لیکم چې کرنٹ کاسٹ یا کرنٹ ایئر کاسٹ دلته راځم اوس لیکم مثلا 1 TB HDD هارد ډیسک صحیح شوه یو ټی بی هارد ډیسک بل مې ورته ولیکه چې ډیل 680 لیپټاپ ده دا شو پکې او ډیل صحیح ده 680 شپږ سوه دېرش بیټرۍ دا شوې د شیان په سیمه کس لګلې ده دوبۍ ته چې تلاړ شو دا شیان ما دوبۍ نه راوړه زما نمائنده دې دوبۍ ته تللی دی د دې ټولو یو دانه د دو یو دانه د دو لکه مخکې کال چې موږ راوړو دکان ته دا تقریبا په 3200 روپۍ افغانۍ موږ ته تمام شو دا موږ تمام شو تقریبا په 2500 روپۍ باندې افغانۍ او بیټرۍ تقریبا په 850 روپۍ باندې تمام شو صحیح ده اوس چې دا سړی لاړو اوس د ویل چېر دا بیټرۍ بدس چلو کو چې دا ډېر خو زه خیر دی فرق نه کوي دا بیټرۍ به او اوس چې دا کس لاړو د چې وکتو دا تقریبا 3500 ته ختلی وو صحیح شوه دا 1 TB هارد ډیسک 1000 GB دا چې تقریبا په 8000 روپۍ شوی وو 8000 روپۍ باندې شوی او دا تقریبا په 1000 روپۍ باندې شوی دا بیټرۍ تا دې کس ته ویل کچېری فرق نه دی د تیر کال او د دې کال قیمت کې 300 روپۍ فرق راغلی وای خلک که 300 نه پورته فرق راغلی ما یې خلا نو زه تلې کوم چې ډیفرنس دا نو تورې کو او ریزلټ تلې کوم دلته ډیفرنس کې د څه کوم مغه ده سبټراکټ اپریشن فارمولا استعمال مساوي د کرنٹ ایئر نو وخت لا منفی کا پریویس ایئر 300 روپۍ شوې لاندې سره کوم کنټرول ډیو ته وایم 500 روپۍ او یو نیم سل روپۍ نو سو تم کو تم مساوي اف کچېره چی شي دغه پیسې صحیح ده دغه پیسې کمی یا مساوی وی د سلور سو سره نو کامت تما د څه چلو کا ولي کا چی بای 8 دا واخله سره او کنا او وه او کنا کوټیشن کو تولی کا لیو اٹ پریر کاوس بن انټر نو دا سلیکوم لاند رازم کنټرول دی ګور دا لیو اٹ زکه فرق څومره دی انځ سو غړي او دبل بایټ څه کچی فرق کم دی 300 روپۍ
صحیح شوا دا دې پدې نو دا بل فنکشن چې ما د تکار کو خدای دې کې چې دې ستکړي نو به ان شاء الله به سبا ته وي صحیح شوا.